رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هوښیار انسان هغه دی چې خپل ځان یې وپېژني چې زما څونه وس دی، چا پیدا کړی یم، د چا په اختیار کې یم، او آخر انجام به مې څه کېږي، چیرې به ځم. عاقل انسان دا دی چې خپل ځان وپېژني. او وعمل لما بعد الموت، د خواري، د زحمتونه، د تکلیفونه دا د هغه دنیا دپاره وي چې هغه د مرګ څخه وروسته راځي. او عاجز انسان، بې عقل انسان، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي هغه څوک دی چې هغه د الله سبحانه وتعالی سره تعلقات هم نه لري، پر الله جل وعلا باندې نو غټ غټ امیدونه هم ساتي. الله جل وعلا ته د ډېرو مهربانیو تمم وي. یو انسان چې بل انسان ته تمه کوي، نو یو څوک ځینې پوښتنه کوي چې دې سره څه تعلقات لري، وایه هغه ورته تعلق نه ورسره لري، نو څنګه دې ته تمه لري؟ شناخت یې ورسره نشته، قرابت یې ورسره نشته، تعلق یې ورسره نشته، څنګه تمه ورته لري؟ تمه په دې دنیا کې انسانانو ته هغه انسانان کوي چې تعلقات یې ورسره، شناخت یې ورسره، ناست ولاړ یې ورسره په اصطلاح. او چې واقعي د الله سبحانه وتعالی سره د انسان تعلق پیدا سو، بیا نو الله سبحانه وتعالی دته دا امیدونه ورکوي چې که مشکل درته پیښ سو غږ کوه، د مشکل پر وخت باندې بیا الله سبحانه وتعالی د ده غږ ښه پېژني او د ده غږ ژر اوري.